د 2018 کال د جمهوریت ریاست د ټاکنو لپاره د ډیموکرات ګوند مخکښي کاندید هیلری کلینټن د سیشنبه په ورځ د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو له وزارت نه وغوښتل چې د هغې د بهرنیو چارو وزارت د مودې د 55,000 مخونو د برېښنالیکونو خپرول دی چټک کړي. کلینټن دا خبرې وروسته له هغې وکړلې چې د فدرالي حکومت یو قاضي د بهرنیو چارو وزارت هغه پیشنهاد رد کړ چې وایي تر راتلونکي جنوري یعنی د آیوا په ایالت کې د ګوندونو غونډې نه مخکې یو شمېر برېښنالیکونه خپاره کړي. قاضي وویل په کار ده د بهرنیو چارو وزارت دی د دې پر ځای دغه میلونه په تدریجي ډول خپاره کړي. کلینټن وویل غواړي چې دغه اسناد چې څومره زر کېږي باید خپاره شي. هغې د آیوا په ایالت کې چې له ټاکنو نه مخکې د ګوندونو د غونډو کور دی د یو کوچني رسمي محفل نه وروسته دا خبرې کولې. ما په وار وار ویلي چې زه د دغو برېښنالیکونو خپرول غواړم. هیڅوک د هغوی خپرېدلو ته دومره زیات لیواله نه دي څومره چې زه یم. دا غلې کلینټن لخوا د خپل شخصي برېښنایي حساب له لارې د بهرنیو چارو وزارت د چارو د ترسره کولو د راز افشا کېدل سږ کال د هغې د کمپاین له پیل راهیسې یوه شخړه رامنځته کړې ده او د روڼوالي په برخه کې د هغې د تعهد په باب پوښتنې رامنځته کړي دي. کله چې له هغې نه پوښتنه وشوه چې آیا هغه هم دا غوښتنه کوي، هغې وویل هغه زما نه دي، هغه اوس د بهرنیو چارو د وزارت دي. نو د بهرنیو چارو وزارت باید لازم ګام پورته کړي، خو زه غواړم چې دا بهیر باید ژر تر ژره ترسره شي. د وایس نیوز د خبری شبکې د حقوق جیفری لایټ په وینا د سې شنبه د محکمې د غونډې په ترڅ کې یو فدرالي قاضي د بهرنیو چارو وزارت ته د یوې اونۍ وخت ورکړ چې د دې سوابقو د خپرولو لپاره د یو مهال ویش وټاکي.